ویډیو مه اړوه ځوانه، یو څو دقیقې دا ویډیو وګوره، هغه څه چې زه درښیم کیدای شي تا ته نوې موضوع وي او له دې نه به خبره شي. نن دا درښیمه چې کمپیوټر ته خبرې کوه او کمپیوټر به ستا د خبرو مطابق کار مخته وړي. کمپیوټر ته امر کوه، کمپیوټر به هغه کار کوي. دا کار څنګه کوئ؟ راځئ چې درته وښیم. کنټرول پنل ته به لاړ شئ. وروسته له کنټرول پنله به تاسو سپیچ ریکګنیشن آپشن باندې خلاص کړئ. مخکې له دې چې تاسو په لومړي آپشن کلیک وکړئ سټارټ سپیچ ریکګنیشن، خپل مایکرافون د کمپیوټر د ځای کې چک کړئ، وګورئ چې جوړ دی که نه. په نیکسټ باندې کلیک وکړئ، بیا هم په نیکسټ باندې کلیک وکړئ، یو څو خبرې وکړئ تر څو دا نیکسټ فعاله شي او ستاسو مایک چک شي. نیکسټ فعاله شو، په نیکسټ به کلیک وکړئ، فینش به ورته ووایي. بیا راشئ لاندې train your computer to better understand you، دلته به تاسو کلیک وکړئ. دا څه کار کوي؟ تاسو ته جملې راځي، دا جملې به لولئ تر څو کمپیوټر ستاسو له سپیکینګو او تلفظ سره بلد شي. وروسته له دې چې کمپیوټر ته غږیږئ بیا ستاسو خبرې ښې اخیستی شي. زه دا جملې وایم یو څو دانې. Speech is the main way people bond and learn from each other. The way we speak affects the way we communicate with each other. On the telephone, in movies and radio, television and the internet, supported by the mouse and keyboard. Speech is slowly becoming one of the primary ways we interact with computers. The technology that allow us to control computers via speech is still very new, especially when you consider that the ultimate goal of speech recognition technology is to make talking to computer as natural as. دا خبرې به کوئ تر هغو چې دغه پروسه لاندې تر پایه ورسیږي. زه اوس ټولې خبرې نه ورته کوم، وخت نیسي، ویډیو اوږده راځي، نو تاسو به څه وکئ؟ تر اخره به خبرې وکئ چې دا پای ته ورسېده، فینش درته راځي، په فینش به کلیک وکئ، وروسته له هغې به راشئ په لومړي آپشن کلیک وکئ تر څو تاسو ته دلته د سپیچ ریکګنیشن آپشن راخلاص شي. په دغه بټن چې کله کلیک کوئ دغه د لیسنینګ حالت چې دی کمپیوټر تاسو ته غوږ دی او تاسو به په انګلیش خبره ورته کوئ، امر به ورته کوئ څه راخلاص کړي، څه وتړي، څه ولیکي، او بیرته په دې کلیک وکړئ چې څنګه شي سټاپ شي. شاوخوا محیط مو باید ارامه وي، غږونه نه وي او کمپیوټر مایک مو جوړ وي او ورته نږدې خبرې وکړئ. زه به یو څو خبرې وکړم، هیله ده چې زما په خبرو پوه شي او کارونه مخته یوسي. سټارټ calculator, close it, open Word, blank document, blank document. This is computer class. Enter. This is MS Word program. Enter. This is Seerat Online Academy. Enter. Computer online training. Close it. Close it. Don't save. Open control panel. Speech recognition. نو دا شو سپیچ ریکګنیشن. فقط کمپیوټر ته خبرې کوئ، دقیق سپیکینګ ورسره کوئ، هغه به ستاسو د خبرو مطابق کار مخته وړي.